مسافر موجنه خاوندا پزن کدن کې د وطن ارمان کوینا د خو ټوپکو ستا اسکارا د خو ځوانانو خون بستا بغاړوینا غمونه ډیر دی زی آوازې پردی دیوال ته به مې سا ختلې وینا څوک چې د مور په دعا رنګ وي که بدرنګ هم وي خدای نه بدرنګه وینا چې تسلی پرې د زړه کېږي هغه زلمي مسافرو خوړلي دینا راځئ چې سر وطن نظار کړو خدای غیرتی دی غیرتیان خلق بخینا باران د ځمکې آبادي ده شیرینه یاره زه په تا آباده یم سر لاندې غټه تیږه کیږده پردی وطن دی پکې نشته بالښتونه خدای به مو بیا سره یو ځای کړي رومال را واخله اوښکې پاکې کړه مینه روژه د کور کلي مزه کا د پردي خار څه پېشمني څه ماښامونه زما پنځرونه صادر دی که زه سرتوره پکې ځم پټه به یمه ما درته وې پوره به یې نه کړې د یارانې خبرې ډېرې ګرانې دینه